دی او زه تاسو ټولو نه دا سوال کوم او دا د باندې قرض دی. آیا تا د دې پیغمبر تابعداري دې کړې ده لکه څنګه چې پکار دی؟ آیا تا د دې پیغمبر د دعوت جواب ورکړی دی او هغه ته دې لبیک ویلي دي؟ آیا تا هغه کار کړی دی د کوم چیرې ته پیغمبر ویلي دي چې ویې کا؟ او آیا د هغه کار نه منع شوې د کوم نه چې پیغمبر منع کړی؟ جواب به ماله په تادی کې نه راکوو چې دلته ته ماته ووایې چې او نه ښه په ارام به کینې سوچ به وکړي چې ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د تابعداري په باب کې ته به څومره اوبه کې. او څه خوشبخته دی هغه انسان چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري ورته نصیب شي. او څه بدبخته دی هغه انسان چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري نه محروم وي. خو تابعداري ګورې مکمل زه دا ملګري نه یم که نه زه ګورې د چا لحاظ نه کوم په حق ویلو کې ګورې ملګری نه که مې پلار مخې ته وي که نه او کار یې غلط وي هغه ته وایم چې کار دې غلط دی. تابعداري د پیغمبر څه ده؟ رفع الیدین وایي مانځه کې کوه صحیح ده بالکل د پیغمبر تابعداري. تابعداري د پیغمبر څه ده؟ مانځه کې امین په زوره وایي دا صحیح خبره دا د پیغمبر تابعداري. د پیغمبر تابعداري څه مانځه کې خپل خپې سر لګوه دا بالکل صحیح خبره لاس په سینې ږده دا بالکل صحیح بس دوکې دړاکې کوه دروغ وایه ظلم کوه فلمونه ګوره سندرې اوره د قرآن نه مخ واړه تلاوت یې مه کوه د علم په مجالسو کې مه کینه د مشر قدر مه کوه د عالم قدر مه کوه د مور پلار قدر مه کوه د یار دوست خیال مه ساته او بیا به سې دسې ځه ځه خو ګوره دی وایي زه د پیغمبر تابعدار یم څه مو خیال دی دی پوره تابعدار دی نه دی کیدی شي بعض ملګري وایي چې دا خو تا زموږ باره کې وایي نورې تر اسمان نه راکوي شوې زه خو دا د خپل ځان باره کې هم وایم زه خو دا خبره خپل ځان ته م کوم چې ای پلانیا د پیغمبر تابعداري به د الف نه دی یا پوره کېږي دا ګپ شپ نه چلیږي ګورې چې زه د پیغمبر تابعداري صرف په رفع الیدین کې کومه زه د پیغمبر تابعداري صرف په امین کې کومه زه د پیغمبر تابعداري صرف په ږیره کې کومه او نور چې مې څه په زړه کې راځي هغه به کومه خو ویم به دا په خوله چې زه ګوره د پیغمبر تابعدار یم دته ګوره سلفیت نه وي سلفیت چې ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقشه قدم روان شي پوره پوره ها انسان کمزور دی کوتاهي به درنه کله نه کله کیږي خو کله نه کله چې دا کوتاهي ستا عادت یو روزانه کې دا خو کله نه کله نشوه کنه دا خو ته قصده نه همدن کې خپل روټین دي تي جوړ کړی دی دا خو د پیغمبر تابعداري نشو یو سړی میاشت تېره شو تاجودي نه دي کړي کال پې تېر شو تاجودي دی مو زه د پیغمبر تابعداري په دې کې تابعداري کړې ده نه ده کړې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو تاجود کول نفلي روجه دي وایي کله نیولې ده وایي تېر شوی رمضان ختم شوی دی بل تم ډډه لګولې ده پراتې ده د پیغمبر تابعداري په دې کې نه ده کړې چې هغه به نفلي روجې هم نه وي چېرته روپۍ نیمې الله په درکې ورکړې ده نه هغه خو یو به زموږ خپل حالت داسې دي چې ده تا د پیغمبر تابعداري په دې باب کې نه ده کړې او بیا به سیدي سیزه خبره به ډېره اوږده شي خو دا ډېر اهمه نقطه ده چې تابعداري د پیغمبر دا صرف په یو عمل پورې مه تړئ چې بس دقه د پیغمبر تابعداري ده نور څه نشتي د پیغمبر تابعداري څه ده ادخلوا فی السلم کافه په ټول اسلام کې به ننوځي دا نه ده چې بعض خبرې مې خوښې ده او بعض مې نه دي خوښې او بعض څه کوي د پیغمبر تابعداري بل له خوښۍ خو ځان لنه مثال لکه زما کور کې خوشحالي ده واده دی په دې واده کې مثال زمانه ناروا کار وشو چې هغه د شریعت خلاف دی وګوره وګوره دوی موږ د پیغمبر تابعدار او دا فتوی او دا مسلې بیا چې په ده باندې خوشحالي راشي دا هغه بیا وګوره بله د ده بیا غم وګوره هغه بل شانی د ده بیا جون وګوره هغه بل شانی خو زما استاد دپاره به مسله سخته وي دی به بل ته د پیغمبر د تابعداري وي خپل معاملات یې وګوره دروغجن دوکباز منافقت په حرامو طریقو سره پیسې ګټل د خلکو نه مالونه وهل د خور حق خوړه د ملګري حق خوراک او دیسې پسې بیا ځه راوینیسه کینوه
ورور په دې خبرو کې به د پیغمبر تابعداري کله کیږي؟ ها د پیغمبر تابعداري هم جی خپل کاروبار دی، په کاروبار کې دې دروغ هم وي، دې جعلي سامانونه خرڅوي د اصلي په نوم باندې، دې د ګیراک سره دوکې هم کوي، دې د مالک سره په مزدورۍ کې دوکې دړاکې هم کوي، دې د عربو سره پکې دوکې هم کوي، هر څه کوي. خو ګورې ځان ته څه وایي؟ تابعدار د پیغمبر. بیا دیسې خو ووایه که نه چې نه یمه تابعدار پوره د پیغمبر، ها په بعضو کارونو کې تابعدار یمه. بیا خو حقیقت وایه. دا یو اهمه نقطه ما تاسو ته بیان کړې چې ما د اکثرو علماو نه ده اورېدلې، دا نقطه ما نه ده اورېدلې چې تابعداري ده په یو عمل پورې مه خاص کوه. ته به د پیغمبر مکمل تابعداري که زموږ دپاره یو نمونه ده، نمونه په هر څه کې ده که نه. پیغمبر تجارت کړی که نه دی؟ کړی، کړی دی. غم پرې راغلی که نه دی؟ راغلی. خادی پرې راغلی دی که نه؟ راغلی. خپلوانې وو، دوستانې وو، دشمنانې وو، وږی کېدو، تږی کېدو، بچی وو، ښځې وې، ستړی کېدو، اوده کېدو، خوشحالېدو، خفه کېدو، په دې هر څه کې به د هغه تابعداري کې دې هر څه کې. یعنی چې یو طرف ته رانیولی دی بس خوشحاله موږ جي د پیغمبر تابعداري کو. سبحان الله، دا یاده کوي دا خبره په قرآن کریم کې ډېر شونه زیات ځایونه داسې دي چې هلته رب العالمین د پیغمبر تابعداري او د خپل ځان تابعداري د یو ځای ذکر کړی ده، یا داسې او یا خپل نوم او د پیغمبر نوم یو ځای ذکر کړی دی، او یا خلک یېرولي دي چې زمانه فرماني مه کوئ، د پیغمبر هم مه کوئ. ډېر شونه زیات ځایونه قرآن کې